ما در تویلو چه کل نبی علیہ السلام تا اللہ حکمو کو یا ایوہ المدسر قوم فانذر وربک فکبر وسیابک فطاہر دا آیتون نازل شنو نبی علیہ السلام دا ایمان دعوت شروع کو. اما بی پخذو کلن بے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان شوا او پا بالغان و سلو کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مسلمان شو. او پا لکانو کی چکم نوجوانان لکانو نو حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمان شو. حضرت علی رضی اللہ عنہ تا چکل نبی علیہ السلام دا ایمان دعوت ورکو ویدہ خدای پیغمبر کلم او ما تا اللہ یو حکم کرنے دے یو نبی دین را کرنے دے پدے قریشو کے او ادا دے چی دے یو اللہ عبادت بکی او ما بدا اللہ رسول مانے رنبی حضرت علی رضی اللہ عنہ لگ یو پوٹے سوچو کو وی دا خو نبی دین دے دا خو مخ کے دلتا نو مالا لگ یو پوٹے مقرا کا وی ولی مقرانا غواری وی پلار سرم سلاکم چی بو طالب دے نبی علیہ السلام و تو فرمائل وی نا دا خبر بخورینا که پلار دا سلانا بغیر دا ما مرگره که گی خودی رخ دا زد آقوانم چی دا خبر خورنشی ما تلا اللہ دا دی خبری دا پورا خورولو حکم نده کنه نو که پلار سرم مشوره که نو بیا خیر دی دا ما مرگرتیا مکاو اگوی خیر دیو مقرا که پلان سر مشوره نکوم خلک صبر راتاو که وی دیر خدا نو دا شپی سوچو که نستار راغی نبی علیہ السلام تا که ناستا وی ما چه کم سوچو که فکرو که نستار دا دین رشتو نخکاری زستا مرگره که کم نو پا نوجوانان و علکانو لکی رنبی حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمان شو پیوزه که نبی علیہ السلام مبارک منسکاو دا مینا پا یو میدان کی سہرا کی والی سے بموسر دے حضور پاک دا نبوت نمخ کی بمخبل عبادت کاو تاسو تماویر پا غار حرا کی عبادت کاو او چکل پیغمبری ملو شوا نبیا بے منسکاو علماء پا دیکھ اختلاف کئی چی دا من نبی علیہ السلام سو سو رکاتا کردی و سو منزنے کردی قرآن شریف کے اللہ فرمائی اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس دشپے منز قائم کا او بل دیکھ رازی فسبح بحمد ربکا بالعشی والابکار سبا و بیگا دا اللہ یاد کدا اللہ منزو کا او بل دیکھ رازی اقیم الصلاۃ طرف انہا وزلف من اللیل ان الحسنات يذهبن السيئات صار وما خامنز کو دشپی منز کا نو باز علماء وی کہ دا پینز منز نہ خو پ معراج پشپ فرض شوی دی معراج ورست شوی دی خدا معراج دشپی د پینز منز نو د فرضیت نمخ کے نبی علیہ السلام منز کا چکل پیغمبری میں لاو شو او پ مسند دا احمد ابن حنبل کی او حدیث تے او پ مضبوط سند باندھ نقل شوی دی اگه که داسی دی چی جبریل علیہ السلام یو زن را غی او پا دی پون دی دیزمکی لی یو غزار ورکا نو دا اگه نا دا ابو چی نرا پیدا شو او براواتی نوی او دسی و قوماتی چلو خو چی داسی با او دس که او بیرا تا دور کا تا منزو که دا منزو چلی را تاو خو دا دا نبوت نا پورن پس دا معراج نا دیر مخ که نو دس چلی امراتا خولی دے و دو رکاتو منز چلی امراتا و خواه نو نبی علیہ السلام بسار او مازیگر سار بے دو رکاتا منز کاؤ او مازیگر بے دو رکاتا منز کاؤ او دا شپی بے میں بادت کاؤ اس دا شپی بادت او دا سار دو رکاتا و دا مازیگر دو رکاتا دا پی پرزو کنا نو باز علماء وی آو دا پینزو منزو نو نمخ کی دا پرزو او سو کوئی چی نپرز پینو مستحبو نبی علیہ السلام تے اختیارو لیکن غور دادا چی بیکا کنکی انو پرز در باندی ندی او دا معراج پشپا بیا پینز منزون فرز شوی دی نو حضرت علی رضی اللہ عنہ ورسر منز کاؤ نو دا پلار ابو طالب تیر شو
نو علی صاحب دا سی اور پی چ خدای پلار ب میرا تسو نو آواز یو تو کوئی بچی دل تراش وی دا سکے س چل دے کا کل ری پکنڈو لاس کے خو دو ٹٹھوے او کلا با پاسے دے دام سکول وی دا زما د تر دا زوی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدای یو نوی دین ورکړی او دی وی چې دا خدای پیغمبر او ما ته خدای پاک دا حکم کړی چې دا منس کوا او ما یو غاړه نو بابا د مرګری شوی من تاسو را مثال نه د کړی خدای د مرګرتیا مې کړی دا ابو طالب وته وی خلی کړی دی بچی د دې تر دا زوی دی ما د ماشوموالی نه پیجندل دی او ما پاک دا خبره واره دی نو پیچو چې کاکا جی مم جوړ مسلمانېږي نو ورغه ابو طالب صاحب لم د اسلام دعوت ورکړ وی کاکا جی ته د ماتره لکه د پلار پشان او تا کرے مالا خدای یو دین را کړی دی ظاهر کې تاسو ته نوې ښکاري خو نوې نه دی دا د ټولو پیغمبرانو هغه دین دی او دا هغه دین دی چې د ابراهیم علیه السلام دین دی او په دې دین کې د مسلمان ډېره پاک دامنی ده دا. او د دې دین عیسه دا ده چې زه به د خدای پیغمبر یم او الله به یوي او خدای سره به شرک نه کوي نو کاکا جی تا له دعوت درکوم زما ملګری شه ابو طالب ورته وایي چې نه ملګری کېږم دې نه د پلار نیکه زوړ دین نشم پرېښودی په دې رواره مخه پکېږه خو مدد به دې کوم داسې مدد به دې کوم کولاو خپل کار کوه او خپل عبادت کوه چې څوک در ته رانږدې به م نه شي زه به دې پوره مرسته کوم نو علي صاحب ډاډه شو چې ځکه بابا مې ملګری نه دی او مسلمان نه دی خو زما په دې دین خوشحاله دی او بیا د علي صاحب یو بل لور دی حضرت جعفر دا هم د ابو طالب زوی دی هغه هم یو ځل نبی علیه السلام سره په مانځه ولاړو نو ابو طالب ول آواز ورکړ وی بچی دا دې څه کول وی دا د تره د دې زوی ملګری شو د ده دا دین مې قبول کړی دی وی بچی ښه دې کړی دی دا تره زوی دی د ماشوموالي نه ماته معلوم دی او دا دین یې ماته ښه دین ښکاري ملګری شه دی به دې چته په غلطه لار نه بوځي ابو طالب یو څو شعرونه ویلي دي یو شعر پکې دا دی ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا وما تخبط ذا إذا محمد صلى الله عليه وسلم دين بطول دينونو كي بهتر دين دي. ناو إنا تخم معلوم ذكا دا كور بندو چه كم معشوم دا سر معشوم لويشي اغا بند تخم معلوم نو دي خود پلار نو دا حضور پاک ما دا تمخ کی ویلو نابو طالب سر معشوم لويشي ویده دا اغا برکتونو دا دوڑای دا برکت او نور برکتون عرصه و تمعلوم خو قسمت کی ایمان نو مسلمانی پا نصیب کے او پا قسمت کے نو نو پالکانو کی لنبی حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمان شو او پا زوانانو کی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لنبی مسلمان دے او حضرت ابو بکر صدیق عجیبہ دا گواری رولو دیچی سنگ نبی علیہ السلام دعوت ورکا فورا نہیں ہوئی وی نوری خبر براتنے کے دلائل براتنے میں اللہ رسول یو تپوس بدنکوم خورستو دلائل بنوے بس زما دوست دے او زدی دڑی نزدی نا پیجنم او چی تسوے زدی مر گرے خدای رنبی مسلمان کله چې حضرت ابو بکر صدیق دا مور نا پیدا کی دا نو مور وی ما دے یو غیبی سڑی او آواز ہو رہی دا چی ابو بکر کل پیدا شو یا امت اللہ بالتحقیق ابشری بالولد العتیق اے دا خدای وینزے یقین و تحقیق سر دا خبر آورا یو پاک زوی خدای در کداغی زیر قبول کا ابو بکر ہوتا یا دا یو پاک زوی خدای در کئی داغی زیر قبول کا اسمه فی السماء صدیق اسمان کی بدی فرشتی دا صدیق بنوں بلی صدیق ہوتا ہوئی و بمحمد فی الغار رفیق او دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر بدا غار مر گری بھئی نو صدیق و تا دیر وجو نوئی یو وجہ دادا چی سنگ نبی علیہ السلام دعوت ورکو بی دا چون او دا چرا بی دا تپوس او دا پختنے نا بی دا سوچ او دا بیچارنا فورنی پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایمان رو دے او دے وئی وی دا نبی علیہ السلام سر زما دا ما شمالی تعلق
دو کالت حضور پاک مشو دید اتو دیر شو کالو جلی مسلمان شوید دو کال حضور پاک ندی کشر دیغت مشور دو کالا وی ما یو دو واقعی لیدلی ما تا پتا و چی داسی بکیگی وی اوزل پی و تجارتی قافلہ کی تلیم بحر وی واپس پا قافلہ کی را روانو نو قافلہ خو با پیادر اتلا او پا زنگلونو پا بایابانونو کی با روانو نو ویز سکار پسی دا قافلی نجودا شم چرا لم قافلہ را نتلیم دیر پریشان شم چی خدای اس پس کیگی قافلہ مانا لار لار لری دا ساروی را سر نشتا او ما تا لارم ندا معلوم وی قدرت الہی دا سے اکرل چی اوریس شو باران شو زل شو طوفان شو یخنش وڑی رضیاتا او زمان چی سمر سامان واہو تول قافلہ کی را رپی دم دا سے دا یخنین دا حوان او یری دم ہم چی خدای پا کم لار شو وی شپش ورا باندی تیار شو بیابان زنگل دی حیوانات شتا غلشتا ڈاکوان شتا زمرشتا وجود میں دا یخنین رپیگی باران دی سشتا سامان نشتا ساروی نشتا وی دلر زینمی یو رانا اولی دا ماوی چی دا رانا کم زیده دلتا بخا مخا بادی بی ذکر رانا بغیر دا بادی ننی خوچا باور بل کرنی دا برونو قانونو چی پخواب دی هر کلی کی بی یو لور عبادی جوڑا کری وا او پاگی که به اور دا شپی بلاو اگی تا به منار وی دا اور زی دا اسم چی دا من پا جماعت که دا خلق منار جوڑای دا اصل که منار دی او چت زی تا به منار وی لکه دا با دا اور زی و پا که به اور بلاو دا به دیل اور بلاو چکا قافله پلار روانی نو زمون دا اور بوگینی نو دل تبراشی دا بدا دی نخوا نو قافلہ چی برا لدی بو سر تجارتو کو سبی تواقشتلو سبی پی خرس کل زکر طول روزگار بی پا قافلو پا تجارتونو وی ما چی او رولی می چی دل تخو چی تکلش تور خواست نبلینگی نو آغی پسی ورنم وی چی ورنم نو آغی یو عبادت خانا وا یو عبادی دا او زد آغی دروازی لورو رسیدم دروازه می والش پد و باران دی یو سری ده دن نسو که دار آواز را که سچل ده سو که ماوی چه زب علمه ما تا ور داری که وی من خو ما خام دروازه بنده و سار کلاو ور نشو کلاو وی ما و تا ده خدای روی مرق مخی که جده خدای ده پار مسافره یخنی می که گی باران دی او قافله ران لانا او ده قریشو ده مکی بنده ما دا مکی دا خلقو بخلقو قدر آغا وقت کم کاؤ لیکن دا خلق ببیت اللہ لحج عمری لرات نو ماو تواسطی مخی کلی چیز دا مکی او مسقافلہ را نلال سامان پاغی کلا او یخنی میں کی گی لشبی زینشت دا خدای دا پار دروازہ کلاو کا وی سلی نکلاولا خب یا یو بل سلی را ری اگر دا بر نشون تیرانا را مخا مخلا وی ما تیوی دا کم زی میکی میل میم دا مکی سو کی دار تیوی ور و تکولاو کا وی دروازی را تکولاو کلا او یو کوٹی تی بوتلم اوری را تبلک گرم اکلم او سادرون را باندی وا چول او دوڑی را باندی و خونا او دیر زیاد زمی زتو کو دا سی زتی زمو کچی لکا خنیز دی دوستان می یا مخبلوانی دیر تسلیم را کلا چی غم مکاوا اس فکر کیوں نہ کہ من با دے قافلے سر مرگلی کو مکی تبا دے ورسائی اس غم چیوں نہ کہ لار با دے تبرابر کو او خپ اتمینان شپتے رکلا وی موڑی مکلم او گرم مکلم او آغے زمانہ کی چی دا ملاس دے کم سامان و آغے براکا او خخ شپا میں مزیدار گرم تے رکلا وی سار وقتی پاس ہو لم چی پیس ہو لم اقا سالی را غیر چی لما میل مستیح کرے وا او دا دے عبادت خانی مشر ملاو آغا سالی را غیر وی ما تا وی چی رازا او وی ساری را باندی بیا خما دیدار دوڑے خوانا او مون اکلم وی دا ما دا عبادت خانی سیلی را باندی شروع دا زمانگ عبادت خانه دا دی سایان که دا عبادت خانی سیلی را باندی شروع وی او کوٹی تے بوتلم وی پا کوٹا کی چی بیو قتل حیران شو خدای خوبی نم کدا وی خانا وی پا آغا کوٹا کی دا کارنی دری بوتانو وی چه ما بوتانو تاو قتل نو دا خی طرف تا بود زماو زما شکلو تو ما چه دا خوزی ما او دا میانس چه کم بوتو نو آغا دا نبی علیہ السلام نومی واقش چه دا خود محمد بوتو صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت نمخ کرنی خبری دا لکانی خبری
او گس طرف تا بوت تا چه میو کتل نو زمون پکلی که اوالک تی چه نومی عمر ده دا داغ پوتو داغ بوتو حیران شد چه خدایا دا دری بوتان دوی جوڑ کلی دی او دی بون لی دلیم نیو دی سنگ جوڑ کلی دی او دا دری سنگ جوڑو پده کوتا که وی داغ سلی تا گورم ارا تا مسکی مسکی گوری خدای خوبی نم کوی خدا وی ما تا وی چه ولی می چه حیران شد وی چه دا بوتان دا چه دی پیجه دی ای می چه آو دا سوک تی دا خی طرف تا خود زمان دی زمان ڈیزین دی زمان نران چر سر ایخ پل تصویر پیجه دی دا میانس که دا چه دی دا زمان پا کلی کیا والک دی آنم محمد دی صلی اللہ علیہ وسلم او دا کس طرف تا دا چه دی دا زمان یو بل دوست عمر اینم دی رازق قصه دا تکو وی ما دا پادری نتا پوسو کو چه تاسو دا منگ دا بوتان جوڑ کلی دی دا بلی جوڑو او تاسو منگ لی دلیم چه دا منگ بوتانم جوڑو دوی نا ما خو تاسو منگ نی لی دلیم نو داب سنگا جوڑ کلی او ولیم جوڑ کلی دی که سفل سفل وی اغوی چه دا منگ پا کتابونو که دا آخر زمانی دا پیغمبر او دا غد مرگرو ذکر دی او دا پا کی دا آخر زمانی دا پیغمبر پورا نقشه دا زمان پا کتابونو که نو دا من دا خپلو کتابونو نا دا آخر زمانه دا پیغمبر بود جور کرده دا آغا نقشه لیدلی مو نده چه سوک ده دارا تا لیدلی نده غیبانه دا کتاب دا نقشه نم دا بود جور کرده او دا آخی طرف تا با دا آغا لنبه خلیفه او دا آگس طرف تا چه دا چه بود تی دا بید بیم خلیفه او تاسو منگ لیدلی نه دام دا خپلو کتابونو نا دا نقشه رسی دا بودانم جور کرده زمارون استاسو پده سوچو که چه نالیدلی سوک دا چه نقشه جوڑو لیشی نقشه خود دا ارچه دا دوست پیمی او دا دوی سترگی دی و دوی غوگونه دی او دا یوی خلا دا او دا ارچه دا غیو سر دی او لاسون و خپی و خیطه دا نو چه نالیدلی سوک نقشه کم زی جوڑو لیشی او که لگا پوز دا نغتش و نقشه بدل نی یا که پوز لگا ولش و نقشه بدل نشو یا که سترگی لگی ولی غتش و نقشه بدل نشو تول خلق یو شان چی چاسترگی غتی چاوالی دا چا پوز غتل چاوالا دا چا رنگ یو شان دا چا رنگ بل شان نور اگا نقش خو یو شی دیکن نو چه نالی دلی یو انسان دا چا فوتو جوڑی او بود جوڑی اندازو لگوی چه دا بے سمر صفت پا کتابونو کی ذکره دا بد پورا ذکره دا ان چونو پتا دا ماتا چه دون دا سی پوزا دا او قرآن شریف که اللہ تعالی فرمائی گوره دا ذانم در تنویم اللہ فرمائی والذی ارسل رسوله بالہدا و دین الحق یظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا سیماہم فی وجوہم من اثر سجود ذالک مثلہم فی التوراۃ و مثلہم فی الانجیل دا یو صفت ذکر کرے دا نبی علیہ السلام او دا آغا دا مرگر و یوسو صفتون دل تا ذکر شوی دی چی دا با دا کافر و پا حق سختی و دا مسلمان پا حق بنرمی او پا دی تندو بے دا سجدو نخی موجیدی بے دا تندو دا سجدو نخی دا چی دا دی تندو نبے دا عبادت رناغان اخکار رکے گے او دا صفت پا توراتا و پی کزر عین اخرج شده رسی و بل بسال ورکی نو دا خوی دا اوصافو نقشه دا پا کتابونو سابقه و مخکنو که خود شکل نقشه پا کتابونو سابقه و کستا وی ما تیوی چی تبی علوم بی خلیفه او دا عمر بی دویم خلیفه یوم داد آغنا واره در وی دویم حضرت ابو بکر صدیق وی یوزل یو قافله که شام تتلیو پا خصائص کبرا که سیوتی رحمت اللہ نے دا واقع نقل کرده او دا دویما ابن خلکان دا رنبه نقل کرده دا پا وفیات العیان کی ویچه شام تا تلیم یو ذل نو پا شام کی ناس تو یو سرے راگی منگ دا سے قافلہ کے ناس تو تجارتی وی اگا سری ما تا نیغ میخ کتل وی لال کتاب راو آگش وی کتاب تم گوری و ما تم گوری وی بیا ما تا راگی کے ناس تا وی ما تا ویستا سنم دے میں چیزا ما خو پلان کی نم دے دا چازوی دا فلان کی دا کم قوم سر دی تعلق دی دا فلان کی قوم بنو تی او دا قریشو دا کم لی دا مکی وی یر یو کارو کا دا رون دی رات لگو خایا
ایمه چه زما پرون سکه زرون چاته نخه وی زما پکه غرض دی دارون دی ناته و خواه ده که می غرض دی وی می چه زرون نخه وی خلق وی چه تانا پیسه دی و خواه وطا وی رون می وطا و خواه نو زما پا دی رون یا طور دار وی ما تا وی چه بس ما خپل کتاب و کت او تا دا لقشه می و کتلا تب دا آخر زمانه دا پیغمبر من بی خلیفه ای بس غلی شو منو زمانه تیره شو نو چه کم وقتی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لنبی علیہ السلام دعوت ورکر چه ایمان رونا نو حضرت نبی ابو بکر صدیق و تسوئی حضور پاک دعوت ورکی و تسوئی وی سیب بی تپوس در بانده زمان ایمان دی بی تپوس خوستا دا پیغمبره او دلیل مراتا و خواه یو نخ دا دلیل دلیل پارا نا چه کره او خو ایمان رونم او کده او نخو نرونم نا ایمان می رونم اس دلیل دے سنے وی حضور پاک راتا و فرمائے چه پا شام کے فلان کی پادری ستا پرون کم داخ قتل او دا زمان دا پیغمبر ہے دلیل وی ما و تال نو ملی رونو گوری دا دا غیب و علم نرے چه پدیت خزان خبر کے دا موجزہ دا دیتا موجزہ وی موجزہ دیتا وی چه دا پیغمبر دا خلینا یا دا لاسر دا سے کار خکارشی چه قل پاگے کی کار نکی او دا عدتم خنافی ایتا معجزہ وائیں معجزہ چھے کلا خدیو غواری نو کیگی چھے خدیو نگواری نکی او دا غیب و علم ار وقت کی سلی سر چھے چاہتا دا علم انو ار وقتی یو علم چاہ سرشتنو اگار وقت غسر آغا علمی چھے دی بیداری او سلی ون توب پی نی او معجزہ چھے خدیو کلاو غواری وی کلا چھے خدیو نگواری نی دل تا خدیو غختا نو دا غیب و یو خبر دا نبی علیہ السلام ورکو او بل دے کہ دا عائشی صدیقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیل رکھ شوے دے پا بخاری شریف کے حدیث دے امیل تے رکھ شوے او بنشتا پا سفر نو صحابہ کرام دا مانزو وقت راگ وقت پا تیرے دو دے او بنشتا نو صحابہ ورغی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے گلہ اکلا ویدا عائشی تاو اور امیل تے رکھ شوے دے نو ویدا دب داہی نبی اس خلق امیل پس گر دے او اوبه نشتا من سره بسکه ټول خلق چاس اوبه من سره نه دی علاقه کې وبشتو نه مشګونو کېشتا نو عائشه صدیقه وی حضرت ابو بکر راغی او دې په دې تشه کې واله چې دا خلق دې سار کړي تا ولې میل روکاو او نبی علیہ السلام زما په پتون د پاسه سره خې ودو وی لا قیدم نشم چې خدای کلقم نبی علیہ السلام برابر شي وی دې کړه ته مو آیت نازل شو وی بیا خلق وی ابو بکر ستاسو نه خدای امت ته ډېر خیر رسول دی دا دا عائشی نا کامل نو گروک شوی او من ور پس گردی دونا نو دا آیت تی من بنوی نازل شوی وی خیر پت امین پسیو کردی پیدا منکا وی پکم اوخ چی بزر سوری دم وی چی اوخم پاساو امین دا اوخ لاند پروت دی نکا علم دا غیب و مستقل دا پیغمبر علیہ السلام سروی نو دا دی امین پتا بوتا لگی دا که بوتا نلگی دا خو بوتا پتا وکن یا بیا دا قرآن نازلی دو تس ضرورتو فارس بوتا معلومو بعض مسئلو کی بخلقو تپوسو که نبی علیہ السلام باوی صبرو که دا قرآن دا نازل دو انتظار بے کو دا قرآن با نازل شو نو خلقو لبے خبر ورکو نو دا کم خبرو نا چی نبی علیہ السلام دا غیب ورکلی دی نو دا دا علم پا پوزیشن نی دا دا موجزی پا پوزیشن دی دیتا موجزہ وی موجزہ دا خدای پا اختیار کی دا پیغمبر پا اختیار کی نی کل چی خدای غواری نو سادر شی چی ونو غواری نو سادر گی نو اغا دا شام پادری چستا پا پرون کم داخ کا تلیو دا قزما دا پیغمبر ہے دلیل روح حضرت ابو بکر سے تیق لخدے دیر بے برکتونا ورکلے دی دیر بے برکتونا دمر برکتونا او دا حضور بس فورا نبی علیہ السلام تا اعلان کی دا اللہ رسول ابو بکر ستا شد ستا دی بس ستا غلام او دا ابو بکر چی سمر مال دی دام تا تا وقف دمر مینا او یو ذلے وے یو سیس کے پریشان ہے یو ارمان میرے چیغا پورا نہ شو ادا دے ارمان کا زمان جیب پیغمبر علیہ السلام خپل جیب کو گنو نسخہ بے نبی علیہ السلام چی سوئی دور کو مان ٹول مال ور توقف کلے دے خوکا زمان جیب خپل سو چلا کسری ست ضرورت سی نو خپل جیب تلاسو من دے پیسے رو بس نو چې دغه سي نبی عليه السلام د خپل جیب په ځای زما جیب تلاسو منډي رانو نه غواړي کړه چې نه غواړي
او چې زه ناس تیم چې زما جیب کې لاسو منډي لکه سړی چې خپل جیب کې لاس منډي او پیسې تر وباسي دار مان مې پړل چې داسې وشي نو څه خبره دومره مینه محبت حضرت ابوبکر صدیق حضرت خدیجه حضرت علی رضی اللہ عنہم مسلمانان شو او پالکانو کې آزاد مرایو زید ابن حارثه چې کوم پیغمبر علیه السلام په زویوالیم نیولې او ماشوم یې لیکلو هغه مسلمان شو او په آزاد وینځو کې ام ایمن مسلمان شو رو رو پټ اسلام خوریږي پټ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ خدای مسلمان کا او سنگ مسلمان شو دی وی وی ما پا مکم و کرمہ کی دا عقبہ ابن ابی معیت گر چیلے سرول وی نبی علیہ السلام دی حضرت ابو بکر و سردی مرگری و سردی وی ما توی لک پیرا باندے اس کا وی ما و توی چی زخوا مانت گرم او دا گر چیلے زمان دی دا گر چیلے دا بچہ دی سیر نو زخو پیدر باندے نشب سکلے وی خی او دا سے گڑا چی اگر بلکل اوچے یو پی پکی نی اگر آکے چی منگے زان لولشو ما ہو تو چی اوچا خدا دیری پکی اوچی دی دا پیو درک پکی نلنگی بلکل اگر آغیر تا اجازت تے دا پیو والا خوند دا چی مالک تا نقصان رسی نو یو اوچا گڑا میں والا ناوستا نبی علیہ السلام دا. وی پیغمبر علیہ السلام دا اگر اوچے گڑے پا اگر غلاز باندے لاس مبارک ہوا او پتو یہ لا سوال اگر دا پیو نو ڈک شو دام موجزہ دا رسا دام دا اقل نبار خبر دا ایتا موجزہ وی کل چی خدای غواری دا پیغمبر پڑا کی واچی یہ کارو شی غلان دی دا پیو ڈک شوا او زر زر اولا شلا او منگم پیوس کل اگویم پیوس کل دامی پستر گولی دلا او بے اگر غلان با نلاس مبارک راخ کل نو چی سنگ مخ کے وچا و مخ کس شوا وی مالے دا ایمان دعوت را کر وی میں چی بالکل منم ستا دلیل دا پیغمبر ہے میولی موجود دا پیغمبر دا پیغمبر ہے دلیل سا دلیل دا پیغمبر ہے میولی بالکل در باند ایمان را ہونم نو ایمان دا مسلمان شم خود پاک ایمان ور نصیب لو برا چت باندی رونو در خوری دی زیشتا کلان دی زیشت جاتا نی نو برا چت باندی خیلی برا زیشتا نور صحابه کرام لکا حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دیوی وی او علاقی تا تجارت دا تلیم بسرائی و علاقہ وی چیغ علاقی تا لارم نوی ال تکے یو پادریو دا پخوانو کتابونو وی تاسو کی دا مکی سوکشتا نوی ماو توی چی او دا مکی وی خان یو خبر میں مورا مای چی سو خبر دا وی ستاسو پا کلی کی والکت احمد شتا میں چی احمد خون شتا وی دا پلار نومی عبداللہ دی او دا نکے نومی عبدالمطلب دی وی میں چی دا دنوم خو احمد نری محمد دی وی محمد ابنم دی و احمد ابنم دی صلی اللہ علیہ وسلم رالب مکی تا تجارتی قافلو خو بروازش پیو دیرے لگے دنے وی ما کلی کی تپوسو کچی سناشنا مسئلہ خونا دا پیخا وی یر ناشنا خو بلا نشتا و دا عبداللہ زوی فلان کی دا پیغمبر دعوی کرد وی میں چی ما تا وی اور آہد دا قصا وقلا وی ورلم دا نبی علیہ السلام پلاس کے ملاس کے خود خود پاک ایمان را نصیب بلی او صحابی دے حضرت طلحہ ابن عبید اللہ اوی خوب میولی دریش پی پر لپسی میں خوب میولی چی تور تیار دا او پا دی تور تیار کی او خشتخ کل اس پومی راخ کارشی و غرانو کی چی میو قتل پاغی راک ابو بکر ناستے او علی پاکی ناستے او بی بی خدیجہ پاکی ناستا دا او ازم ورالم غراناکی کی ناستا وی دا خوب می دریش پی ولید نو حضرت ابو بکر سر دوستانا وا اغلا ورغی چی ما خدا سے خوب ولید وی خوب دی تک لی دے دے دا رانا دا نبی علیہ السلام دا نبوت او دا پیغمبر رانا دا او ما و خدیجه و علی پاک زان دن نکره دے او تم پاک خدای را دن نکره دا زم مرگری شا ایمان راولا نوی زی مرگری شم ایمان راولا مسلمان شم بلی او صحابی دی حضرت خالد ابن سعید ابن العاص او ما خوب ولید یو لوی خندق دے او کند دا غور دے پکے نو پلار میرالی او خندق تا میور غرزائی او نبی علیہ السلام والار دے غمی تراکا گی پلار میور غرزائی نبی علیہ السلام میں تراکا گی نو حضور پاک تے بوت لمریخ کم تے
نو حضرت ابو بکر صدیق تے الوے ودا سے خوب نولت وین ایک بخت مسلمان شادا خندق جہنم دے ور دے او پلار دے کافر دے غدی ور غرزئی او نبی علیہ السلام دے بچکئی نو ورلم خدای پاک ماتم ایمان را نصیب. حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ وے وی ما خوب ولید او وی دا پخوانو کتابونو نا تا پتم لگی دلے وی او پتاو لگی دا چه مکا کی او سلی دا نبوت دعوام کرده دا نو ما رو رو لیگا دی دا بنو غفار قبیلیو چه تلار شو مالا معلومات والا وی چه رو ملا وی واپس را ری وی چه را مکا کی اولک دا پیغمبره دعوام کرده دا او دا خبری کئی وی میں چه پورا خبر دی رو نو لیگا دا پخپل دا وی پخپل لارو وی چه لالم یاری دم چه سنه دشمن لیپا گوتو ورنشو نو بیت اللہ لقب خلق راتل ناس تم ما خام شو نو حضرت علی را غیمات وی چه میل ما مسافره میں چه او وی رازا ما سر روڑے دا وی کورت بوتلم روڑے را باندے خوڑا نا غصو یا نما سو یاری دم چه سنه را دا نبی علیہ السلام دشمن چه دن وی سار بیار آلم بیت اللہ کے ناس تم ما خام شو وی بیا علی صاحب راغی چه میل ما تاتا جو خپل مراد دا ندی ملو شوی میں چه نا وی رازا دا نبی علیہ السلام دے قوم بدر امیل منو خدمت نو وی بے بوت لو رولو مددو کے خلی چندہ کے خنائمو بخا دکا کار دا من جماعت کے شورو دے تاسو پخ پلو لید الحمدللہ او قرضداری دی پکی دا کار دیر پیسے پیو لگی او نورم پکی دیر کار دے نو پورا تعاونو کے الحمدللہ اس کو جماعت برا سفون مانزتا برابر شو عارضی داریم پکی چو دے بس تاسو پا تعاون باندے جوش من والا عام چندنا دا وقت گوارے نو دمارونو وی ما خام بیا علی صاحب وی که دی ملمت اقبل مراد ندی پورا ما وی نا وی رازا بویت لم روڑے را ماندی و خوانا و ناغغا گو کونا ما سو یا ریدر وی پدری مرز بیا ناستو وی بیا ما خام شو نو علی صاحب بیا دا گوتی و نیم چه ملمت اقبل مراد ندی پورا ما وی چه نا وی رازا وی روڑے را ماندی و خوانا نو پدری مشپیران تا پوسو کچه ملمت دا کم زیر او سب غرز دی که دریش پیدل تا پروت دی ایمین چیز خود بنو غفار قبیلی سل را غلی یار یا تا پوست دا نکم خو اسی نچا تالو نوی او غصر آتا نشی علی سیب راتوی وایا ال چا تا نوی وی چی دل تا یوالک دا پیغمبر دعوی کنن ما رو رو لیگه چی معلومات رو رو خواه پورا خبر رو نو نو پخپل را علم چی وسر میلاو شو وی علی سیبی چی بس لار دیو منتخا اگ مکا وزی مرگری ما یاری گا او زبا دیو سر میلاو کم و چی پلا رزو نو ما سر با یو زیزی خو اسی نسو کرامان دی شکیان نشی نو کما سو ابدا سیولی دل چی زبا تا یاری دم چی غزار در باندی و نکی نو زبا دا متیازو پا بانا که نم یا با دا سپلی سمولو پا بانا کی تیگم تب را تا نو درگی نیخ بازی چی او پی نشی جلی مرگری وی پدا گا چلی نبی علیہ السلام دا رسول حضور پاک پدار ارقام کی وی دا نبی علیہ السلام پا لاس باندی خدای ما تا پوسونو کل معلومات مواقش تلو اللہ ایمان را نصیب کن مسلمان شو وی ما وقتی که دا اللہ رسول دا دین حق دی کنا حق حق دی لکا تخو پاک داخل شو نوی دا دا خلقو نا پت والی دل تا منگا استنازیو وی ما نبی علیہ السلام وی که ما تلا دا خدای را طرف نا حکم ندشه کولا وی لار وی چیزو خو پی ورا لب گورا یا پالکی سونا یا روان او یا چی ایمان ایرو لسونا قلی مضبوط شو وی دا بیت اللہ خواہ کی ادری دم او ما دا طول و کافران و پا منس کی دے لانو کچھ اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبده و رسول وی کافر را باندی را پا ملشو او وی والم او دونے زخمی کلم چی بے ہو شیخ لم حضرت عباس را غیغت اخلاص کو او وی تاسو چی قافلہ یمن شام تزید دی پا قومم لار دا نو کدا مل شنو بیا بلوی دشمنی در تپی خی قافلہ با بسنگ پا لائر دی وی چی ہوش گر آدم بیا میلانو کا بیا والم خلق و بیا تی حضرت عباس در نبی علیہ السلام تر اخلاص کلا وی پدرین دل میں بیا چگا ہوا وی بیا نبی علیہ السلام رات دوی چی دا سیو کا چی لخپ الوطن تزا او کرا چی خدای پاک اسلام لگا لبور کنو بیا برا دی دا یو یو کس دیر کسان خدای پاک مسلمانان کل یو ڈالا نو رب العالمین تا خدای پاک یو بل اعلان ورکا وانذر عشیرتک الاقربین
wa anzir ashiratakal aqrabin aw wahbid janahaka lil mu'minin khpal nizde qawm deo ya rao Allah da azab la lumbe khu pat pat tabliq udre kala pat tabliq nabi alayhi salam khpal qawm ya rao ali sahib tamida se uka dodao ka aw zama da qawm masharan na gun ka hadrat ali radiyallahu anhu dodao ka او دا نبی علیہ السلام چه کم قوم دا غی سلویخ کسان مشرانی طول دا غم پر او علی سے بتوئی چه سید دا خو طول دا قوم مشرانی چه لونے والا کم ما سر خوصه نشتا وی تا سر سلی وی یو سا غلدا یو سا درینیم کلو تا بود تقریبا او یو دا چیلے یو دا یو روم پروت دا, دا, دا لاس دا لیچا او یو پیالے پیری وی بس اللہ و برکت وا چای نونے وکا وی سلویخ کسان امرا وستا وی یقینو کا چه اغا سلویخ تو کسان طول که ناستل انو دا درینیم کلو سشه ده غلا او دا چیلے للاس وقت بسو نای وی طول پی مانو شو اسلویخ کسان او ایشی پاتیم شو وی بیا نبی علیہ السلام می چه دا پی پا طول اسکا وی اغا یو پیالے پی پا طولو می اسکل طولو اسکل او بیام پا کی پاتی شو وی نبی علیہ السلام اس کوشش کئی کی دیر دا ایمان دعوت ور کی وی ابو لہب دادا نبی علیہ السلام ترو وی اغا پوئے ہو نو اغا گڑے وڑے خبر شورو کلے نمبر چالا پا خبرو کے نوار کاو او دا حضور پاک عادت مبارک بداو چی چابا خبر کولی دی بچے پو چی خلق بخاموش شنو خبر بے شورو کلے نو اغا مجلس خاموش ہے تا پرے نخواد یو شاید لگیا دیو علیہ السلام پا دے سوچ کے دیو چپ کی کا کہا جی جیدو پا کہ میں اس کے دے اسلام ایمان دعوت پر کب ترم دے مشرم دے احترام ام کئی اور لگیا دے نو اگا چپ کی گی نا خوچی سنگے خبر اخلاص ہے پینا بولا حبیو زی چیزو خلق پاس ہو اور دا خبر موقع نبی علیہ السلام تا پی خنش پس ابے بیا پی دعوت ہو کن بیا بولا حب و سردہ چلو کن پا درم دلے بیا پی دعوت ہو کن بیا راغن کن ابو لہب بیا غسی خبر شروع کرے کہ پیغمبر علیہ السلام تا موقع دا خبرو ملو نشی و یو ذیل ایک چپ شروع ذر پکی نبی علیہ السلام نیانس کے خبر وردن نکلا کہ گورے زستاسو دا قوم کسی دا چار واری ما دا چار دا ترز وی ما دا چار دا ماماز وی ما ما خپے جائے ما لکھ رہے خود دین لکھ او دا غا دین نیچے دا طولو پیغمبرانو دین او دا ابراہیم علیہ السلام دین او د دې بوتان عبادت پرې دا خو تاسو په خپل لاس جوړ کړی دی دا خیر او دا شر مالک الله دی دا بوتان نه دی نه بچی مغواړی د دې بوتانو نه زامن مغواړی د دې نه شفا مغواړی د دې نه د ضرر دفع کېدل مغواړی د دې نه خیر مغواړی د دې نه بارانونه مغواړی دا هر څه چې څومره خیر دی دا د الله په لاس کې دی او دا شر د چا په قبضه کې دی نه الله او زه د خدای رسول یم زما پیغمبری اومنه دا پیغمبری اوم دغل چی دا سمی در تاوی وی دا طولو نمخ که ابو لحب غصه شو او با دیر دیر آتاوی نبی علیه السلام تا چی دیر دیر آقون کن او در اشبی دا خلق و وقت زایه کن دا دا پیغمبر علیه السلام سخت دشمنی دی بدبخت کرده او بیا دا صفا پا غنده نبی علیه السلام اعلانو کن بل حکم راغی وصدع بی ما تو امر چی دا کم حکم دا تکیگی اس کلاو اعلان شروع کن مخی خو پٹو نو نبی علیہ السلام دا صفا غنڈے تو خد او طول خلقی رو بلد طول راشے او خلقو تے ویا صباحا دا اغا وقت دا آواز کی گی چی دا خطرے لانے نو طول خلق کے ناستل او چی سو پخپل نو شورات لے نو کرے رو لے دکا دا نبی علیہ السلام کو خلقو دیر قدر کاو دیر عزت او دیر احترام بے کاو چی سو چل خو دیں نو طول خلق راگ لے دا مکی دا ہر کور سر پکی موجود دے نبی علیہ السلام و تاجیب خبر رکھے وی لبستو فیکم عمرن تاسو کی ما سلویخ کالا تیر کلے صدا پاسا نو کیف تاسو دا سنگ منتے ما نو ٹول پا یو جب آواز ور کئی وجدناک صادقا و امینا تب منگ رشتونے و ماندگر منتے وی یو خبر ادتا دوی مکم بلے در تویم چی دا دی غنڈین شاتے یو لختر را روان دے او پتاسو عملہ کئی سرا دے چی تاسو وینے چی نشتا زما خبر او ما نه اغي و تبي يو بالکل من فمون لخ کر راتي نه شو مون يني جو نشتا بیا ولي ما نه وي تا چه ته ضرور نه دي وي وي خانو اني لكم بين يدي عذاب اني لكم نذير اني لكم بين يدي عذاب اني نذير لكم بين يدي عذاب نه لستا سره الله دلوي عذاب نه مخ يو يرون کرا غري
اشیر بد کرا سا مصیبت سے جوڑ کر دی موبیل خلق بند سا دی ماں دا کنگار کی گئی باجر پہ لگو لی جمعات تا چرازے موبیل حل تا بند آوے خیر یہ شوی بھئی غریب دی انسان میں یہ ریگی دا مندر نچل بنا وردی خیر دی بعضی وقت پہ انسان حیبت راشی نچل تیر شی بل چالی ور کا بیدل بند خیر دی خیر دی انسان دی گور را غلطی دار چانا کی انسان نا غلطی کی ما تا متوجہ شی مصیبت خود ایمو بیل کن اس دن چاہتا لتا بیٹک کیوی ما دوستان نا غلی ما ای پا خواب خلق در تصبیح پلاس کی وز در تصبیح پلے موبیل لاستا را ہر چاہ سر لاز کی موبیل موبیل من سر پا خبلا موبیلو نبی ہر چاہ سر لوی غم جوتی جوڑ دی نواز دنیا پلے کی اختنا نواز ایو پسلی ہے بطلا شی خیر انسان زب بین ما بھائی باہر کی اب خبر دی پورے میں کولا چٹولو تے دعوت پر کلوم بے بولا حبرا پاسے دو پر نبی علیہ السلام دکانی گزارو او خیره و تو کتب لکا لکا لحاظا دا خدای ری داسه داسه که منگ دیل بلی لی اللہ قرآن شریف کی پا نبی علیہ السلام خپش و آیت نازل کتب بس یدا لبی لحب یوم و تب خدای دی بو لحب حلاک کی دا خدای خیره خوبیا یقینی دا خدای خوچا رسول نکی او دی ظالم نور ظلم سوناو کرو اگر دا قوم لچی دعوت ورکو دی پکی رکاوٹ شو کلی لکی دعوت ورکو دیرو کامر شو نو دا پیغمبر علیہ السلام دولونا دا دپا بچو پیدنوی یا امی کلسوم آیو بی بلقیان دا دا دو زامنو عطبا و عطبا پا آغوی وادوی بلکی آغوی را لیلو نبی علیہ السلام تیخ پی لونا پری خود لیبانی علیہ السلام بیر خپشو او دا عطبا دا چی دا بولحب کم دا دا یو زوی دیو دا پیغمبر علیہ السلام زوم دی دیر آغیو دا نبی علیہ السلام کمیسی وشدہ بود او دا نبی علیہ السلام کا مبارک مخبان لالمو تکلی سپیرہ نو حضور پاک وقت یو خیرہ او قدر لنواتا وی خلی دی پس پی اخرا نو چی دی لار نو پلار تے الوی نو پلار پر پیدو شو ای بچے دا خیرہ ہو قبول دا من خوا سر لگ زیادتی او کلورا مطا پری خان دے او بیا دا چل دے موکا اتفاقا دیتا گورا چی دوی پا یو سفر تا تجارت کی دا وقت روان شو یا ولاقیتا و رسیده نو التا کی دمکولا نو پا آغا علاقه کی چه کم مشران خلق و غیو تبی تاسو غلط زی که خیمی خاخی کنی وی ولی وی دلتا در اندگان دیر زیاد دی او در شپی اکثر هم لکی نو ابو لحب سر یرشوا نو زوی تیوی بچه تا تا خو خیرم شوی در سوکت لنه خبر پل پازت کوا او در خپل قوم تیوی وی زمار دی زوی بسوکی پازت کنی تولو تبی سیب من بی حفاظت کنی ولی یری او که در اندگان راضی رو پا مونگ برازی مونگ سر تورشتا مونگ سر دانگونشتا سنگ براشی وی نزد پا دیزوی یا ریگ مغا خیره پڑکی و خوچا تیغا گمکاو نوی اولوی اتیلا و پاگی دا پاس ازوی دا کمبل او طولی برابر بی بچه تا دلتا سملا او نور خلق گیر چا پیو جتولو تخکار چی سوگ سشه دیو نخوری نو چی نیم اشپشوا نوی او سپیر آغی زنگلی خلق دو دیو خدای پا خلق خوب راوست نو دا یو یو کس خلق بنیه او نیغ زی نقد ابو لحب زی عطبلا ورو رسید دا آغا خلی بوئی کلا او چی بوئی کلا نس پی او چگا وغالا دی راویخ شو دو چگه کلی چی چگه کلی بس پی پی عملاو کلا دا مره نیونی و چی ترسو قوم ورسید بی چیر پر کلی دا حضور پاک آغا خینه و تقبلش نخده دیخوا مخالفین و مخالفتم شروع کلی او ریل کسان خده پاک دا اسلام پا دیرہ کمرا داخل کلی نو گوری رونو دے اسلام دونا پاسانتی آنا دے خورخا دیل نبی علیہ السلام دیل بے محنت کرلے دے اور دیل زیادت اخواری کرلے دے اور صحابہ دیل محنتی نو دے کرلے دے نو راقیات بائن دے جمعہ کے در تاوئے دو کے رب العالمین ان دے نبی علیہ السلام پر نقش قدم روان تھی خدا دے حضور پاک دو کے چہدہ خدود نبی علیہ السلام دخپولی دین خدای زمان نصیب کی زمان جن دا مرگ اللہ پا شریعت نصیب کی رب العالمین ہم دا دنیا و داخل خیرون نصیب کی اور جس وقت مریضان دی دار دا خان اللہ بیمار دعا و توقع نور اس وقت مریضان دی اللہ طول لشفا ورکے کس وقت قرار دارانی اور سوق تنگ دستی اللہ دا حلال و رزقی نصیب کی مردگانو تم دعاو کے دا غازی شاہ تم دعاو کے چلے مغفرت نصیب کی وارسان اللہ صبر ورکے او دنیا زلی خان دا دم یو مرگری بیماری دعا و توقع چا اللہ والا روح صحت ورکی سوک چا پدی مجلس کیا پا کورون کی مریضان دی اللہ طول اللہ شفا ورکی دادا کار خانون یو مرگری دی آغا دمون دے کیا ستو خدمت کے حبیب اللہ نمینے دا آغا آیا طول مریضان اللہ شفا ورکی اللہ تا زمون نرازی شے
خدای د دین د پاره مون قبول کې خدای د دنیا او د آخرت دواړو خوشاله نصیب کې څومره چې زمون دوستان دې لري زینه راغلي دي خدای ټول د دواړو جهان خیرونو برکتونو ورکړي او خدایا تم د غمونو د دنیا او د آخرت نه په حفاظت او پامان کې اوساته او اخر وخت په خدای د کلمه نصیب کې لا اله الا الله محمد رسول الله بعض خدای مالدارانی وی بعض غریبانان یې پیسې ورکړي چې نوم د قران شریف ختم ورکا نو ختم د قران شریف دیو کی او ختم د ایصال ثواب د پاره خو پیسې غشتل خندي او که بغیر د ایصال ثواب نه د مړي د ایصال د ثواب نه علاوه نو غشتي په هم شي خیر پروا نه شته یو خزر خپل خاوند اجازه نه بغیر بازار ته ځي نه بازار ته دی بے پردی بازارون تا اکثر پگی بے پردگی و دا خاون دی جارت نبغیر بندی خضی دا خپل سر ویخت کٹ کئی دا خضی دا پارا سر ویخت کٹ کول دا گناہ دا نانا روا دی دا دا اختلافی تا پوش بنا کوئی مانا پچیت کی خواب چی کم کرا سی علماء اختلافی اگر مانا زان نبیا تا پوش کوئی اگر نبیا مسئلی جوڑی گی صحابه خلاف خبر کول دا خبر نه دا کوم صحابه چې قران شریف کې کوم فضیلت راغلی دي او دا غي فضیلت نسو کې انکار کوي دا کفر دي او سه عام صحابه په خبر فسق دي لوی ګناه ده هغه د 15 چټه یو کس راځي کېږي باندې په کې دا غرو لري دا صداقي خبرې دي بعد نه قرآن د غانو په شکل سندرې وایي دا غوی ناتو نه وای دا غانو سره تشبیه ګناه ده سیګریټ او نسوار باندې او دست نه ماتیږي ها اوس کلی خنه دی او چولې مخنی ځان ته ساته یو څوک قرات کې د کلمې په میانس کې ټوخه یا پرنجو کې په مانزه کې اسم په ناراضي په ټوخیو په پرنجا خیر دی او میانس کې کیو کې آیات بیا سر نه شروع